مهم تازه او وروستي خبرونه درنو لیدونکو سلامونه په دې ویډیو کې در سره مهم خبرونه شریکوم نو تر اخره وګورئ د افغانستان په اړه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي توماس ویسټ په یو ټویټ پیغام کې ویلي دي چې په پلازمینه نوي ډیلي کې د هند د ملي امنیت له سلاکار اجیت ډول او نور هندي چارواکو سره کتلي دي افغانستان PBS رسنۍ په افغانستان کې وروستیو بشردوستانه خدماتو ته کتنه کړې ده او وایي چې په افغانستان کې میلیونونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري کابل قاریان وایي چې د لومړنیو خوراکي توکو بیې ډېرې لوړې شوي دي د دوی په خبره دومره توان نه لري چې په لوړه بیه خوراکي توکي وپیري غوښتنه یې دا ده چې حکومت باید د دغه توکو بیې کنټرول کړي کډوال د ژغورنې نړیوالې کمیټې په خپل یو تازه راپور کې ویلي دي چې په آلمان کې زرګونه داسې کډوال ماشومان چې سرپرست یې نه درلود او عمرونه یې له 18 کلونو ټیټ وو له کمپونو لا درک شوي دي بهرنیو چارو وزارت وایي چې د افغانستان د شتمنیو کنګل کېدو پر پوهنې روغتیایي عامه خدماتو او نورو اړوندو ادارو ناوړه اغېزې کړي دي چې باید د شتمنیو کنګل نور دوام ونه کړي او د طالبانو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزیر محمد خالد حنیفي په یو ویډیویي پیغام کې وایي چې حامد کرزی عبدالله او فضل هادي مسلم یار په افغانستان کې له لویو جنایتکارانو څخه دي خو دا چې اوس امارت اسلامي عمومیه کړې ده دوی ته څه نه وایي د پای خبر هم دا چې د عدلي پخوانی وزیر فضل احمد مانوي وایي چې حامد کرزی ډاکټر عبدالله او د عبدالله ټیم د اشرف غني له تګ نه و خبر او د سولې په خبرو بوخت و نوموړي سره په خبرو کې ویلي ډاکټر عبدالله قطر ته د تګ تیاری نیولی و خو په همدې مهال د حامد کرزي زنګ راغی او ویل چې اشرف غني خو وتښتېده ستاسو له ملتیا ډېره زیاته مننه زموږ د تازه ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب هېر نه کړئ او همدارنګه زموږ پخوانیو ویډیوګانو ته هم یو سر ووهئ او تر اخره وګورئ تر بیا مو په الله سپارم ښه وخت